بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم پروګرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتونکو ز پارلیمنت هاوس کې موجود یم نن به د پارلماني ممبرانو سره په مختلفو سیزونو خبرې کوو خاص کر چې کوم پاکستان پیپلز پارټۍ لخوا پاکستان تحریک انصاف ته د حکومت د جوړولو دعوت ورکړی شوی دی په دې باندې به هم د دوی سره خبرې کوو چې دوی په دې باندې سره یې لري او د نه علاوه چې کوم پاکستان کې آئین او قانون باندې عمل درآمد باندې د دوی رایې څه ده او آیا پاکستان کې هر څه آئین او قانون مطابق روان دي او د نه علاوه چې کوم پاکستان کې د آئین او قانون باندې عمل درآمد دپاره د څه اقدامات اوچت کړی شي په دې مختلفو سیزونو به د پارلماني ممبرانو سره خبرې کوو راځئ د موږ سره اوسئ پیپلز پارټۍ لخوا چې کوم پاکستان تحریک انصاف ته د حکومت د جوړولو دعوت دی په هغې باندې ستاسو نظر څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ما خو نه دي اورېدلي اوس تاسو وویلې خبره داسې ده چې د خان صاحب چې څه ډیسیشن وي په هغې باندې به ټوله پارټي ځي. خان صاحب مخکې دوی ته دعوت راکړی خو خان صاحب دا خبره کړې وه چې کومو خلکو موږ نه منډیټ باندې ډاکا اچولې یا یې رانه غلا کړې ده نو هغه خلکو سره هغه ټیم کې هغه درې پارټۍ یادې کړې وې چې هغه خلکو سره زه په لار نه ځم. په سند کې پیپل پارټۍ او ایم کیو ایم موږ نه په منډیټ باندې ډاکا اچولې. په پنجاب کې نون والا مسلم لیگ نون والا په موږ نه په منډیټ باندې ډاکا اچولې او دا ډېر افسوس خبره ده چې قوم یو کس منتخب کړي ټول قوم یو کس لوټ ورکړي په فارم 45 مطابق باندې یو کس ایم این ای یا ایم پی ای جوړ شي او بیا هغه فارم 47 په ذریعه باندې هغه د هغه نه هغه حق واخیستی شي د عوامو هغه رای ختمه شي او دلته جاري منډیټ په ذریعه باندې حکومت جوړ شي. نو زما په خیال سره زموږ فیصلې او ډیسیشن زموږ لیډر شته چې هغه څه فیصله کوي پارټي او په هغې ځي. ستاسو څه پلان نشته د دوی سره د تلګ یا د دوی د دعوت ته قبلولو؟ خبره بیسیکلی بیا هماغه ته جوړیږي چې زموږ مشر چې کوم دی پارټي د ملک په مفاد کې یو خبره وي چې په هغې کې د قوم انټرسټ وي نو بیا که پارټي هره فیصله کوي موږ ټول د هغې د پارټۍ ورکرانو په هغې باندې به ځو. خو فی الحال چې ما ته څه ښکاري فی الحال دې وخت کې دې درې پارټو ایم کیو ایم پیپل پارټۍ او مسلم لیگ نون دوی د موږ نه منډیټ باندې ډاکا واچوله. اوس دا ضمني الیکشن چې په پنجاب کې وشو پښتونخوا کې هم وشو په باجوړ کې که موږ غوښتلی زموږ حکومت و زموږ مشینري وه دا مبارک زیب به نه وی ګټلی زموږ د پی ټي آی کینډیډیټ به ګټلی وی خو چونکې موږ فری اینډ فیر الیکشن وکړو په پنجاب کې بیا دوباره په فارم 45 دا ځل داسې یو نوې ډرامه وشوله زبردستي استعمال شوله. داندلي به کړی و 12 سیټونو په شپږو به یې داندلي کړی وی دا شپږ خو به کم از کم سی الیکشن کړی وی چې د قوم ته ښکاره شوی وی خو چې کومه دا مریم ناستې ده او دوی به کومه طریقې سره دا اډمنسټریشن استعمالوي یا په کومه طریقې سره ادارې ورته سپورټ ورکوي نو زما په خیال سره پاکستاني قوم مایوسۍ طرف ته روان دی. پاکستان کې په قانون او په آئین باندې عمل درآمد کیږي یا مطلب چې کوم آئین او قانون دی په هغې باندې د عمل درآمد په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ فی الحال په پاکستان کې آئین او قانون سسپینډ دی معطل دی ځکه معطل دی چې دا اوس چې زموږ انټیریر منسټر دی محسن نقوي سپریم کورټ 2 فیصلې پرې راغلې وې چې په خپل ټیم کې به الیکشن کې هغه 2 فیصلې د خپو لاندې کېښوستې په هغې باندې خپې راښکلې او هغه 2 فیصلو باندې عمل ونه شو. آئین او د قانون هغه ټیم کې معطل شو. بیا چې کله کرټیکر حکومت په فیډرل کې راغلی د آئین او د قانون مطابق چې په څومره ټیم کې الیکشن کېدلو په هغې باندې عمل ونه شو. نو زما په خیال سره بیا دلته چې کوم دا په زوره باندې دا منډیټ بدل کړی شو نو د آئین او د قانون احترام ونه شو. فارم 45 او د خلکو د اوټ چې کوم د آئین او قانون مطابق هغه ایم این ای وي هغه ممبر وي نو پاکستان کې زما په خیال سره دې وخت کې آئین او قانون د پاکستانی عوام سره یا عدالتونو سره نشته. آئین او قانون د نورو خلکو په لاس کې دی که د هر چا په لاس کې دی خو چې کوم پاکستان کې آئین او قانون دی په هغې باندې د عمل درآمد دپاره د څه اقدامات اوچت کړی شي؟ په کار خو دا ده چې دا زموږ ملک دی په دې سوچ په کار دی 25 کروڑ عوامو ملک دی ایټمي ملک دی زموږ ډېر زیات چیلنجز دي موږ ته د بدامنۍ چیلنجز دي په دې ملک کې امن راشي موږ ته د ترقۍ خبره ده موږ ته د مهنګۍ دی زموږ عوامو ته تکلیف دی موږ په پردو قرضو کې ډوبو موږ کچکول په غاړه کې اچولي زموږ د ملک تشخص ختم شو زموږ پاسپورټ په 195 نمبر رالی په 196 ملکونو کې یو ایتوپیا رانه وروسته ده. دا ټولې خبرې که مخې ته چا کېښوستلې او په دې باندې سوچ وکړو چې زموږ څومره آئیني ادارې دي هغه د آئین او د قانون مطابق په خپل آئین په دایره کې دننه په هغې کې کار وکړي عدلیه ازاده شي عدالت د بغیر څه مداخلته خپلې فیصلې ازادانه وکړي
کم جمهوري دغه چې دی قوتونه دي هغه آزاد شي. دلته دا اسمبلی ده چې دې ته مکمل اختیار حاصل وي چې څوک څه فیصلې کوي چې هغه ازادې فیصلې کوي. زموږ سکیورټي ادارې چې کومې دي د هغوی چې کم ټاسک کوي هغوی په خپل ادارو او په خپل ټاسک مطابق په دې ملک کې کار وکړي. نو زما په خیال سره دا ملک چې کم دی دی کې د وسایلو کمی نشته، دی کې خل محنت کش دی، د ټول نه زیات یوت په پاکستان کې دی. دا ملک به ترقی کولی شي. پیپلز پارٹی کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کو حکومت بنانے کی دعوت پر آپ کیا کہیں گے؟ ہم نے سب سے پہلے دن دی تھی دعوت. ہم نے کہا تھا آپ آئیں بنائیں حکومت، لیکن گنتی کا کھیل ہے حکومت بنانا. ان کے پاس وہ تعداد نہیں ہے، اور پھر جس طرح سے الیکشن ہوئے انڈیپینڈنٹ تھے ان کا جوائن کرنا، تو پھر جس جماعتوں کے پاس گنتی میں نمبر تھے انہوں نے حکومت بنائی، اور اب ان کو کام کرنے کا موقع دینا چاہیے. کیوں آپ لوگ پھر ساتھ نہیں دیں گے؟ ہم تو ساتھ دینے کو تیار ہیں. وہ ایز اے اپوزیشن کردار ادا کریں. پارلیمان میں جب آپ آتے ہیں تو آپ حکومتی بھی ہوتے ہیں. ٹریجری بینچ پارٹی چاہتی ہے کہ مل کے حکومت بنائیں. نہیں، اگر ہم تو کہتے ہیں نیشنل حکومت بنائے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں. ہم نے پی ٹی آئی کو سب سے پہلے دن آفر کی تھی، تو پی ٹی آئی پہ ہے یہ، لیکن انہوں نے بات کرنے سے انکار کرا، اور وہ خان صاحب کی ایک اپنی انداز ہے، تو اب بھی وہی اسی پہ قائم ہے. پاکستان میں قانون اور آئین پر عمل درآمد کے حوالے سے کیا کہیں گے، اور کیا پاکستان میں سب کچھ آئین و قانون کے مطابق چل رہا ہے؟ جی اللہ تعالیٰ کا کرم ہے. ابھی جتنے انتخابات ہوئے ہیں اس کے بعد جو آئینی پوزیشن خالی ہوئی ہیں، صدر کی، پرائم منسٹر کی، اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، چیئرمین سینٹ، یہ سب عوام کے منتخب نمائندوں نے، اس میں کوئی لیٹر لکھوا کے اور اس نے چارج نہیں لیا، عوام نے منتخب کیا. پاکستان میں آئین و قانون پر عمل درآمد کے حوالے سے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ زیادہ تر لوگوں کی یہی رائے ہے کہ قانون آئین کے مطابق یہ سب کچھ نہیں چل رہا. جو نگران سیٹ اپ تھا وہ بھی انہوں نے ہمیں کرنا چاہیے زیادہ سے زیادہ، بلکہ 100% آئین کی پاسداری. وہ آئین ہے تو یہ ملک ہے تو ہم ہیں. آئین ایک مقدس ہمارے نزدیک کتاب کے حیثیت سے اس کو لے کے چلنا ہے، اس کو ماننے میں ہم سب کی بہتری ہے. جی ان کا حق پہنچتا ہے، وہ جس کو کہیں حکومت بنانے کو، ہم کو کیا پرابلم ہے؟ جس کو بنانا تھا انہوں نے تو بنا لیا، اب ہمارے لیے کوئی دیکھیے نا، جس کی میجورٹی وہ حکومت بنائے نا. ہم کسی کو کیوں کہ بنانے کو، جب ہم خود یہ کام کر سکتے ہیں. ہم تو پتہ ان سے بہت اچھا کام کر سکتے ہیں، پہلے بھی کیا، ابھی بھی کریں گے اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے. پیپلز پارٹی کے اس موقف پر آپ کا موقف کیا ہے؟ دیکھیے اپنی اپنی سارے مرضیوں کا مالک ہوتے ہیں، انہوں نے کیا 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 نہیں کیا وہ بہتر جانتے ہیں. وہ اس کا آپ کا سوال کا جواب زیادہ بہتر سے دے سکتے ہیں کہ انہوں نے یہ کیوں کیا تھا. ہمیں تو اس کا، ہم سے تو نہیں پوچھا تھا نا کہ ہم ان کو بتا دیں. کا موقف جاننے کی میں نے کوشش کی ہے، لیکن کیا پاکستان میں آئین و قانون پر عمل درآمد ہو رہا ہے، اور عمل درآمد کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ بالکل ہو رہا ہے. ہم لوگ پارلیمنٹ میں بیٹھ کے یہی کام کرتے ہیں نا. ہمارا کام ہے قانون بنانا اور کوشش کرنا کہ اس پہ عمل ہوتا رہے. تو بالکل ہو رہا ہے، ابھی تک تو ہو رہا ہے. قانون تو آپ لوگ پارلیمنٹ میں بناتے ہیں، قانون سازی وقتاً فوقتاً ہوتی رہتی ہے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں کی خط اور پھر مطلب یہ جو عدالتوں کے فیصلے، اور پھر کیا آئین و قانون کے مطابق سب کچھ چلنا چاہیے، اقدامات اٹھانے چاہیے آئین و قانون کے حوالے سے؟ دیکھیے جہاں تک ججز کے خطوں کا سوال پیدا ہوتا ہے وہ جوڈیشل خود ہینڈل کر رہی ہے. ہمارے چیف جسٹس صاحب ماشاءاللہ سے بہت بہترین کام کر رہے ہیں، اور وہ اس کو سارٹ آؤٹ کر لیں گے کہ کیوں ہوا اور کیسے ہوا اور کیا نہیں ہوا. اس کا جواب ہم آپ کو نہیں دے سکتے ہیں کہ یہ کورٹ کا معاملہ ہے. آئین و قانون کے مطابق کچھ نہیں ہوتا تو اقدامات تو اٹھانے چاہیے، مطلب چلنا چاہیے آئین و قانون کے مطابق. میرے خیال سے تو وہ کر رہے ہیں. انہوں نے، ہمارے چیف جسٹس صاحب نے تو ابھی تک کوئی ایسا کام نہیں کیا جو قانون کے خلاف ہو، اور وہ کر رہے ہیں اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے. مجھے امید تو یہی ہے. بسم الله الرحمن الرحیم. بنیادی طور باندې زموږ چې کوم نظریه او سوچ دی په عمل کې د آئین او د قانون حکمرانۍ دپاره، چونکې دا درې پارټي، یو مسلم لیگ نون، پیپل پارټي او ایم کیو ایم، دوی داندلی کړې ده. دوی د عوامي منډیټ پټ کړی دی او دوی فارم 47 والا خل دي. موږ به فیر خلکو سره کینو، موږ به نظریاتي او د عوامو خدمتګارو خلکو سره کینو. پیپل پارټي خو پرېږده چې دا درې واړه پارټۍ د عمران خان جیل هم لاړې شي، تر هغه پورې د دې سره اتحاد نشي کېدی چې دوی د اسمبلۍ نه نه وتې او عوامي منډیټ سره کوم خلک دي چې هغه منتخب شوي نه وي. زموږ ویژن او نظریه دا ده چې فیر خل به په اسمبلۍ کې وي او انشاءالله العزیز په عمل کې به د عوامو حکمراني وي، د آئین او د قانون حکمراني وي. دا خو ټول غله دي. اول تاسو ته خپل منډیټ پکار دی. جی بالکل. واپس ملاو شي.
موږ اول موږ له عمران خان پکار دی او بیا عوامي منډیټ چې کوم موږ له ملو شوی دا موږ له پکار دی غلو سره ناستې څه موږ به دې خلاف احتجاجي تحریک شروع کوو دا به د حکومت ناخوا کوو. پاکستان کې په قانون او آئین باندې د عمل درآمد په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ آیا پاکستان کې هر څه د قانون او آئین مطابق کیږي؟ په پاکستان کې د آئین او د قانون جنازه وتې ده او په دې کې لکه ټوله دنیا ګوري چې په پاکستان یو ځنګل غوندې کې مثال دی نه پکې آئین شته او نه پکې قانون شته. د پاکستان بې توکیري کیږي بې عزتي کیږي او د عوامو چې کوم دی که نه سوچ د موږ نوي نسل سوچ به لکه څنګه وي چې دلته څوک د ملک دپاره کار کوي څوک د عوامو دپاره کار به په جیل کې وي څوک چې غله دي او ډاکوان دي په هغې پسې به خلکو درېږي او به د پارلیمنټ حصه جوړېږي او بیا به دوی له منصب یې میلاویږي. دا سوچ غلط دی دې سره عوام غلط ایجوکیټ کیږي او دې سره د ملک بې توکیري کیږي. په ملک آئین او قانون نشته دی دلته د ډانډې زور دی او دلته ظلم او جبر دی. د دې سره مطلب د ډډې د زور سره د ملک مطلب نقصان نه دی او دې نه علاوه چې کوم پاکستان کې د قانون او آئین د عمل درآمد لپاره د څه اقدامات اوچت کړی شي؟ ګوره د دې خو ډېر لوی نقصان ملک لري. یو خو هغه سنسیر خال ډونر هغه ملکونه چې هغه د آئین او د قانون حکمرانی په ټوله دنیا کې غواړي چې فایده یې عوامو له ورسیږي. په دا ملک کې کرایم نه وي په دا ملک کې بېروزګاري نه وي عوام ایجوکیټ وي عوامو له تعلیمي سهولتونه وي هغه ملک د دې خلکو سره ژوند نه کوي نه ولا قرضې ورکوي او نه سپورټ کوي. دویم چې کوم دی په کار دا دي چې د عوامو د منډیټ پاکستان پیپلز پارټۍ پاکستان تحریک انصاف ته د حکومت د جوړولو په دعوت باندې ستاسو نظر څه دی؟ ګوره هغې موږ ته فارمل دعوت نه دی راکړی ما ته د هغې دعوت داسې سچ نه دی راغلی لیکن ان اني کیس پی ټي آی چې ده هغه په یو موډ کې نه وه چې موږ پیپلز پارټي پی ایم ایل این یا د ایم کیو ایم سره د حکومت په جوړولو په بلو خبرې کوو. ما هغې سټیټمنټ ورکړی و چې عمران خان صاحب پاور شیرنګ باندې بلیو نه کوي هغه عوامي پالیټکس باندې بلیو کوي او کومو خلکو سره چې زموږ منډیټ دی د هغې سره موږ په یو طریقه باندې نیګوسیشن هم نه کوو او د هغې سره د حکومت په جوړولو هم تیار نه وو. پاکستان کې د قانون او آئین پر عمل درآمد باندې ستاسو نظر څه دی؟ آیا پاکستان کې هر څه آئین او قانون مطابق کیږي؟ آئین او قانون مطابق نه کیږي. البته ما به اسمبلی کې یو خبره کوله چې 6.5 کروڑ روپۍ روزانه خرچه راځي تاسو چې دی ډیلی کوئ. پرون ما ته دا خبر راغی بیګا راغی دې راته ګورنمنټ دا اشورنس راکړي چې موږ به آینده د اسمبلی اجلاس په وخت راغواړو په وخت به ختمو. پاکستان کې قانون او آئین پر عمل درآمد لپاره د څه اقدامات اوچت کړی شي؟ دیکھو جی چې ادارې مضبوطي انډیپینډنټ عدلیه مضبوطي او هغه سپریشن اف پاور دی چې هغه مضبوطي عوام ښه ایمانداري او کریډیبلی نو په هغې د هغې سره بیا په دغه باندې آئین باندې عمل درآمد کیدی شي. ان سے کہیں بسم اللہ کریں عدم اعتماد کا ووٹ لے آئیں وزیر اعظم کے خلاف آ جائیں ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کر لیتے ہیں. یہ کیا دعوت ہے؟ اگر وہ واقعی ہمیں اگر سنجیدہ طریقے سے دعوت دے رہے ہیں آج حکومت چھوڑ دیں ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کر لیتے ہیں. مطلب صرف بیانات تک محدود ہیں؟ ظاہر سی بات ہے نا یہ تو کہنے کی باتیں حکومت کا حصہ آپ ہیں کانسٹیٹیوشنل پوسٹ آپ لیے بیٹھے ہیں صدر اپنا منتخب کیے بیٹھے ہیں گورنر اپنے بنانے کو جا رہے ہیں اور ہمیں یہ جو ہے باتیں کر رہے ہیں. پاکستان کی عوام اتنی بے وقوف نہیں ہے جتنے آپ ان کو سمجھتے ہیں. اگر آپ سیریس ہیں حکومت آج چھوڑ دیں پیپلز پارٹی چھوڑ دے گی حکومت ان کی کل گر جائے گی. تو ان کو چھوڑنا چاہیے آپ یہ پیغام دیں گے؟ یہ ان کا فیصلہ ہے تو جوائن کرنے کا فیصلہ بھی ان کا تھا چھوڑنے کا فیصلہ پھر بیانات مطلب دعوت بھی نہیں دینا چاہیے پراپر عمل درآمد بھی ہونا چاہیے. یقیناً اگر تو سنجیدہ ہیں اپنی بات میں یہ تو وہی والی بات ہے نا مفاہمت کی باتیں کرتے ہیں لیکن ان کی کال اور فیل میں ہمیشہ فرق رہا ہے. اگر جو وہ انگریزی کی کہاوت ہوتی ہے پریکٹس واٹ یو پریچ تو اگر آپ ہمیں یہ پرچار کر رہے ہیں تو اس کو پھر عملی جامہ بھی پہنائیں. پاکستان میں آئین اور قانون پر عمل درآمد کے حوالے سے کیا کہیں گے اور کیا پاکستان میں سب کچھ آئین اور قانون کے مطابق ہو رہا ہے؟ پاکستان میں آئین اور قانون کا حال یہ ہے کہ وہ بھی انفارچونیٹلی کتاب بن کے رہ گئی ہے. نہ آئین کی کوئی کسی نے قدر کی ہے نہ قانون کی قدر کی ہے. آج دن آپ دیکھتے ہیں دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں آئین کی قانون کی. جب تک اس ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہوگی جس قسم کی ہم اس ملک میں پروگریس چاہ رہے ہیں جس قسم کی ہم اس ملک میں ترقی چاہ رہے ہیں وہ پھر جو ہے کھوکھلی ہو کے رہ جائے گی. وہی میں نے بات کی
होगी कि जो आप बात करते हैं उस पर अमली जामा पहनाएं, आइन और कानून के तहत चलें, आइन और कानून के दायरे में रह के चलें, और आइन और कानून की को जो तकवीत आपको देनी चाहिए, इंपॉर्टेंस देनी चाहिए, वो कम से कम इस हुकूमत से हमें नहीं नज़र आ रही। आइन और कानून के बगैर तरक्की भी नामुमकिन है। आइन और कानून के बगैर तरक्की नामुमकिन है। आइन और कानून के बगैर जो आप फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करना चाह रहे हैं, आप बाहर मुल्क के लोगों को कह रहे हैं कि अपने मुल्क में आके इन्वेस्ट करें। जब भी कोई फॉरेनर मुल्क में आके इन्वेस्ट करता है, सबसे पहले देखता है क्या यहाँ पे आइन है, क्या यहाँ पे कानून है, क्या यहाँ पे हमारे राइट्स की प्रोटेक्शन होगी, हमें तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा। अगर उनको तहफ़्फ़ुज़ ही नहीं मिलेगा, अगर उनकी इन्वेस्टमेंट जो है वो एट रिस्क होगी, तो यहाँ पे कोई इन्वेस्ट भी नहीं करेगा। तो सबसे पहले अगर मईशत ठीक करना चाहते हैं, अगर आप फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, अगर आप निजकारी करना चाहते हैं, अगर आप स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज़ को प्राइवेटाइज़ करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको मुल्क में आइन और कानून को इस्टेब्लिश करना होगा। पाकिस्तान में कानून और आइन पर अमल दरामद के हवाले से क्या इकदाम उठाने चाहिए? इकदाम ये उठाने चाहिए कि लेटर और स्पिरिट में आइन और कानून की हमें पासदारी करनी चाहिए। हमारे मुल्क में आइन मौजूद है, कानून मौजूद है, तरीक़ाकार मौजूद है, रूल्स और प्रोसीजर मौजूद हैं, उनके तहत हमें काम करना चाहिए। पीपल्स पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ته د حکومت د جوړولو په دعوت باندې ستاسو نظر څه دی؟ مونږ ته نشته پته چې څه مسله ځان صدر جوړ کو، سینټ چیرمین ځان جوړ کو، او ټول آئینی عہدې ته واخیستې، ډیپټي سپیکر یې جوړ کو، اوس موږ ته دعوتونه راکوي، اوس یې چلی چې پته ورته ولګي. دا صرف اسې دعوتونو پورې محدود دي یا پراپر عمل درآمد هم دوی ته پکار دی؟ مطلب عہدې پر ښودل پکار دي تاکہ مطلب تحریک عدم اعتماد پیش کړی شي، داسې مطلب دوی ته هم پکار ده؟ جی داسې ده چې یو خو زمونږ منډیټ یې پټ کو، په هغې د غلا په منډیټ باندې یې هغه جوړ کو، حکومت جوړ کو، او دنیا په اعتماد نه کوي لګیا ده. او دا په ایران صدر چې رالو معاهدې وشولې او بیا د امریکې کوم سټیټمنټ راغل، نو دوی چېرته مخه ویني؟ دا خو به موږ چغې والې چې عمران خان بنیادي طور باندې د خوددارۍ دپاره سټینډ اخیستی و، او که هغه ټایم عمران خان چغې والې دوی ته دعوت ورکړو چې راشئ چې موږ تاسو ته سایفر وښیو، او په دا د عمران خان د ذات خبره نه وه، د دې ملک د ډیګنیټي د دې ملک د خوددارۍ خبره وه. نو دو څه وکړل؟ دو ټریپ شول، د سازش حصه جوړ شول، او زمونږ هغه بهترین حکومت چې هغه د ملک په ټریک اچولی و، هغې خلاف عدم اعتماد راوړو او مونږ یې بې دخل کړو، د حکومت نه یې وویستو. 18 میاشتې هغه د قوم ضایع کړې، دویمه درېیمه میاشتې دا ده، نو تقریبا 2 کاله نه دا ملک ولاړ دی، هینډ بریک ورته لګېدلی دی. آیا پاکستان کې هر څه د قانون او آئین مطابق کیږي او قانون آئین باندې ستاسو نظر څه دی؟ جی دې ټایم کې خو آئین او قانون دواړه په قید کې دي. د هغه شپږ ججانو سټیټمنټ تاسو راوالی چې کوم لیټر یې لیکلی د اسلام آباد های کورټ، نو تاسو ته به اندازه ولګي چې په دې ملک کې آئین او قانون څونه دی. نو پاکستان کې قانون او آئین باندې د عمل درآمد لپاره د څه اقدامات اوچت کړی شي؟ جی دا ستا چې دا ذمہداري خو ټوله په چیف جسټس باندې راځي، ځکه چې سپریم کورټ به دا انشور کوي، دا کار د سپریم کورټ دی چې هغه به په آئین او په قانون باندې به عمل درآمد هغه کوي. لکه اوس چې کوم عمران خان خلاف یا د شاه محمود قریشي خلاف یا زموږ د پارټۍ د لیډرشپ خلاف کم سیاسي کیسونه جوړ دي چې په هغه کې هېڅ هم نشته دی، انن هغه د قید ناحق کې په جیلونو کې پراته دي. نو په دې باندې عمل درآمد کول دا خو د سپریم کورټ چیف جسټس کار دی چې چیف جسټس په دې باندې عمل درآمد وکړي. او چونکې کانسټیټیوشن آئینی اداره د سپریم کورټ کار دا هغو دی چې آئین او د قانون تحفظ به سپریم کورټ کوي، نو چې هغه یې ملګری جوړ دی. په دې ټایم موږ څه ویلی شو؟ پاکستان کې آئین او قانون باندې د عمل درآمد د ملک د ترقۍ دپاره تاسو څومره ضروري ګڼئ؟ جی چې څو پورې سیاسي استحکام نه راغلی، نو معاشي استحکام به نه راځي، او معاشي استحکام به هله راځي چې کله ته یو کاروباري خلکو ته یو ښه ماحول جوړ کړې، کاروباري خلکو ته یو ښه انوایرمنټ ورکړې په ملک کې، نو به انویسټمنټ وکړي. چې کله انویسټمنټ شروع شي خو ستا ملک به بره راوچتېږي، ستا ملک کې د ریمیټنسز مسله ده، ډالر نه راځي، فارن انویسټمنټ نه راځي، د بار نه څه نه راځي، نو تاسو سوچ وکئ نو دا ملک به څنګه مخکې ځي. پیپلز پارٹی کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کو حکومت بنانے کی دعوت پر آپ کیا کہیں گی؟ دیکھیے میں سمجھتی ہوں کہ خوش آئند ہے، اور پیپلز پارٹی نے ہی پی ٹی آئی کی کیمپین چلائی تھی، اور آپ کو یاد ہوگا کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بارہا کہا تھا کہ آزاد امیدوار ہماری طرف آئیں اور ہم ساتھ مل کے کریں گے، اسٹارٹنگ میں بھی کہا تھا، اور آج بھی اگر ایسی کوئی دعوت ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ جمہوریت کے اندر خوش آئند ہے کہ ہم مل کر کام کریں. لیکن پی ٹی آئی کا جو رویہ رہا اور عمران خان کا، میں نہ مانوں والا، مجھے نہیں امید کہ وہ جمہوریت کے لیے بحالی میں اپنا کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں. آئین کے حوالے سے کیا کہیں گی؟ قانون کے حوالے سے پاکستان میں کیا کہیں گی؟ کیا پاکستان میں آئین قانون پر عمل درآمد ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے یا سب کچھ آئین و قانون کے مطابق ہو رہا ہے؟
देखिए, मैं समझती हूँ कि अब वो पहले वाली हालात नहीं हैं कि जब जिस जर्नल का दिल चाहता था वो मार्शल लगा देता था और नज़रिया ज़रूरत के तहत उसे आज़ादी मिल जाती थी और वो 10-10 साल आइन को मुअत्तल रखता था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में 2008 से अब तक जमहूरियत का एक सफ़र जारी है और इसमें बहुत सी मुश्किलात आई, लेकिन पीपल्स पार्टी ने आगे बढ़कर, आपने देखा कि चाहे 2014 का धरना हो या 2018 के मुतनाज़ा इलेक्शन हो या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो, पीपल्स पार्टी ने आगे बढ़कर जमहूरियत की बहाली में, जमहूरियत को बरकरार रखने में अपना मरकज़ी किरदार अदा किया है। और मैं समझती हूँ कि जिस मुल्क में जमहूरियत चलती है, चाहे वो लूली हो लंगड़ी हो, लेकिन उसमें आइन पे इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए कानून पर अमल दरामद के मौक़े मिलते हैं। और यही वजह है कि जब लेजिस्लेशन होती है तो बहुत सी चीज़ें अमेंडमेंट होती है या मेंबर्स प्राइवेट डेज़ होते हैं, जब पार्लियामान चलती है तो उसमें बहुत सी चीज़ों को दुरुस्त किया जाता है। पीटीआई पार्लिमानी रहनुमाओं का यही मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान में आइन और कानून के मुताबिक मतलब कुछ भी नहीं हो रहा है, यहाँ पे जंगल का कानून है, तो अगर नहीं हो रहा तो क्या इक़दाम उठाने चाहिए आइन और कानून पर अमल दरामद के हवाले से? देखिए, अगर पीटीआई की बात की जाए तो 2014 में जो 35 सीटों पे और पंक्चर्स के ऊपर बात की गई, फिर धरने दिए गए, फिर पार्लियामान पर हमला हुआ, इदारों पर हमला हुआ और उसके बाद जब ये हुकूमत में आए तो इन्होंने अंदर से बैठ के पार्लियामान में बैठकर आइन को सैबतास किया, आइन को तोड़ा और ऐसी ऐसी रूलिंग्स दी गई जिसकी मिसाल नहीं मिलती। तो पीटीआई तो किसी आइन और कानून को नहीं मानती, वो उसको मानती है कि वो सिर्फ वो हुकूमत में हो और हर तरह से उनके हक़ में फ़ैसले आएँ। अगर कोर्ट के फैसले उनके हक़ में आते हैं तो वेल एंड गुड, अगर अगेंस्ट आते हैं तो वो फिर उस पर वो मुतनाज़ा बना दिया जाता है। इसी तरह आपने देखा कि पार्लियामान में जब आप हुकूमत में थे वेरी गुड था, जब आप अपोजिशन में आए वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के तहत मुल्क में पहली दफ़ा तब्दीली आई, आपने उसे एक्सेप्ट नहीं किया और आप पार्लियामान छोड़ के चले गए। तो इनकी तो बदतरीन मिसालें हैं, इस पर ना ही कमेंट्स किया जाए तो बेहतर है। पीपल्स पार्टी लखवा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ता दे हुकूमत दे जुड़ावलो पर दावत बांधे स्तاسو नज़र से दे دا دعوت اصل کې دوی د پاکستان تحریک انصاف نه وزګوري چې دوی په حکومت کې انټرسټډ دي او کنه دي. نو مونږه کلیر کټ پیغام دی چې مونږه د اقتدار په کرسي باندې کې ناستدل لا چرته زمونږه ټارګټ نه دی. فرست اف ال دا چې فری اینڈ فیر الیکشن چې زمونږه کومه نارا وا هغه د زمونږ ومنل شي نارا هغه په نتیجه کې چاته اکثریت ملاو شي هغه د اقتدار واخلي او دا موجوده فارم 47 اسمبلی ده د باندې مونږ څنګه اعتماد وکړو په ښکاره باندې ګورو چې څوک مونږ ته پیشکشونه کوي هغه ټول په خپله باندې فارم 47 والا دي. مونږ دوی تسلیمو نه دوی سره مونږ څنګه خبرو او په دې حال کې پاکستان دیوالیا دی، پاکستان عملاً ډیفالټ کړی دی او په دې حالاتو کې لکه بیا مونږه هغه زوړ سیاست شروع کول چې اقتدار دپاره بس پی ټي آی پیپلز پارټي سره اتحاد وکړه یا نن کا پرون کنځلې او نن بیا سره یو دا سیزونه اوس مزید نه چلیږي. چې کوم د دوی دعوت هغه ته پی ټي آی تاسو تیار نه یې؟ نو نه یو تیار چې پاکستان کې د آئین او قانون باندې د عمل درآمد په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ آیا پاکستان کې هر څه د آئین او قانون مطابق کیږي؟ پاکستان کی یو کارم آئین او قانون مطابق نه کیږي. بس زمونږ پښتو کې یې چې لا پړسنګ بادشاهي ده او مونږ بس د هغې یعنی کوشش جدوجہد تر اخره حد پورې دا دی چې مونږ یعنی مونږ د پاکستان په جوړولو کې څه ناڅه رول پلی کړو او په ړنګولو کې نه یو. حالانکې کم قوتونه چې دي هغوی کسب کړی دی. پرون بنګال چې جدا کېدم، بلوچستان هم چې کوم حالات شول، نن ته ګوره یعنی نن مونږ پورې انډیا مذاق کوي یا مونږ پورې خاندي، مونږ پورې افغانستان خلک خاندي، مونږ پورې بنګال خاندي، دا ټول را پورې خاندي. نو مونږ څه وکړو آخر کار؟ بهرحال ملک زمونږ دی او مونږ د ملک جوړولو کوشش کوو او پسته کېږي چې کله څو پورې په آئین باندې عمل درآمد فلی سټارټ شي. پاکستان کې آئین او قانون باندې عمل درآمد دپاره د څه اقدامات اوچت کړی شي؟ فرست اف ال دا دی چې فری اینڈ فیر الیکشن دی وشي چې هغې په نتیجه کې چېرته خود مختاره اسمبلی راشي نو اعلی سړی امید لری شي چې بیا به مخکې پخوا نه دغه کوو انشاءالله.
پاکستان تحریک انصاف کو حکومت بنانے کی دعوت پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، جن پارٹیوں نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہے وہ ایک ریڈ لائن ہے جو خان کی طرف سے، ہم باقی ہر پارٹی سے بات کرنے کو تیار ہیں، کر بھی رہے ہیں، چاہے اختلاف بھی ہو، مگر جنہوں نے بیسیکلی ہمیں یہاں اس پوزیشن پہ پہنچایا ہے، پاکستان کے عوام کا ووٹ چوری کیا، مناسب نہیں ہے ان کے ساتھ، جنہوں نے مینڈیٹ چوری کیا ہے ان کے ساتھ کبھی نہیں چل مناسب سکتے؟ نہیں، ان کے ساتھ بیٹھنا مناسب نہیں، میری ذاتی رائے میں مناسب نہیں ہے، اور میرا قائد بھی یہی کہتا ہے۔ قائد کی بات پر پھر عمل درآمد بھی ہونا چاہیے، ماننا بھی چاہیے اس کی بات۔ ہم تو نہیں بیٹھے ان کے ساتھ۔ تو کیا کہیں گے پاکستان میں آئین و قانون کے حوالے سے، کیا یہ سب کچھ جو چل رہے ہیں آئین و قانون کے مطابق چل رہے ہیں؟ ایسے افسوسناک حالات ہیں میرے بھائی، آپ دیکھیں الیکشن والے دن کیا ہوا ہے، آپ جیسے کئی دوستوں نے وہ کلپس دکھائے، آپ لوگوں کی وجہ سے سامنے آئے، صحافی اٹھائے گئے ہیں، پولیس والے کہاں ایک ایک حلقے ایم پی اے کے حلقے میں 7-8 ہزار پولیس والے لگائے گئے، آر اوز چیختے رہے ہیں، پریزائڈنگ آفیسرز چیختے رہے ہیں، عورتیں چیختی رہی ہیں، میں کیا کیا بتاؤں آپ، یہ قانون راولپنڈی آج تک آئی، یہ قانون اور آئین ہوتا ہے؟ سوری، اسٹیٹ آف افیئرز، زیادتی، افسوسناک صورتحال۔ آئین و قانون کے بغیر تو پھر ترقی بھی ناممکن ہے، کیا یہ اس ملک کے لیے افسوسناک نہیں ہے؟ بڑا افسوسناک ہے، ترقی تو نہیں ممکن ہے، ترقی کیسے ہوگی؟ ابھی آپ نے سنا نہیں، بھائی کہہ رہا تھا ناپسندیدہ فیصلے، جب میرے سے ووٹ لینے ہیں عوام سے تو پھر جلسوں میں کہتے ہو کہ 300 یونٹ فری کر دیں گے، پھر کہتے ہو روٹی اتنے کی کر دیں گے، پھر کہتے ہو تیل اتنے کا کر دیں گے، ایسے کہتے ہیں نا، سنا نا آپ نے کئی بی ڈی ایم کی پارٹیوں کے سنے نا، پھر جب حکومت میں آ جاتے ہو پھر کہتے ہو نہیں ناپسندیدہ فیصلے ہوں گے، نہ کرو یار، ظلم نہ کرو۔ پاکستان میں آئین و قانون پر عمل درآمد کے حوالے سے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ حقیقی نمائندے سامنے آئیں، دیانتداری سے کام کریں، اور جو لیٹر ان اسپرٹ میں چیزیں امپلیمنٹ کریں، اللہ خیر صلی اللہ، کوئی بڑا مشکل کام نہیں ہے۔ دیکھو، ایک تھانہ ہے اس میں کرپٹ ایس ایچ او ہوتا ہے، وہ کسی کو نہیں مانتا اور آمدگی کرتا ہے، چلتا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرا تھانہ ہے اس میں ایک دیانتدار ایس ایچ او ہے، اس تھانے کی حدود میں چیزیں ٹھیک چلتی ہیں، ایک ٹھیک آدمی قانون کی عملداری۔ پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان تحریک انصاف ته د حکومت د جوړولو په دعوت باندې ستاسو نظر څه دی؟ ګوره پیپل پارټي همیشه سیاست کې جمهوری اقدام اخلي، چونکې هغو سیټونه زیات وي، د دپاره بلاول صاحب هغو ته د چې کله الیکشن ختم سلل دعوت یې ورکړه چې رئیسو تاسو خپل حکومت سنبال کو، موږ به تاسو سره حمایت وکړو، بلې چې جمهوریت اقتدار دغه ده چې یو بل ته هغه کوي، خو دا اکثریت چي، خو دا اوس موږ پارټي فیصله یې چې بیا هم هغو ته چانس ورکوي یا د نواز شریف سره ملودو باندې دوی ته اجازت ورکوي، دا موږ پارټي فیصله دي چې څوک څه پارټي فیصله وکړي موږ به هغه پابند یو۔ پاکستان تحریک انصاف د پارلیماني رهنماو دا موقف دی چې د مونږ منډیټ پاکستان پیپلز پارټي ایم کی ایم ورسره چې کوم مسلم لیگ نون دی د دې پټ کړی دی، نو مونږ کله هم د دوی سره مطلب تک ته تیار نه یو او نه د دوی دعوت قبلوو، په دې باندې ستاسو رایه څه ده؟ هغه جی نن فیصل کریم خان کونډي انفارمیشن سیکرټري صاحب دا خپل پریس کانفرنس کې هم وویل چې ګوهر ایوب صاحب وایي چې موږ منډیټ تھرپ شوی ده، او هلته د وزیر اعلی کې پی کې وایي چې نه الیکشن صحیح سلی ده، ما ته خو نه پته لګي دوی خپل منځ کې فیصله وکړي چې منډیټ تھرپ شوی ده، چا پکې غلا پټ کړی ده، لا دوی د ټیک الیکشن مني۔ پاکستان کې آئین و قانون پر عمل درآمد باندې ستاسو رایه څه ده، او آیا پاکستان کې هر څه د آئین و قانون مطابق کیږي، روان دي؟ الحمدلله جی موږ عدلیه چې کوم دي فیصلې ورکوي دي، کله کله د پی ټی آی حق کې ورکوي، موږ خیر مقدم کوو، چې کله د پیپل پارټي له ګورنمنټ حق کې ورکوي موږ خیر مقدم کوو، دا شکر د پارلیمان ټول هغه عدلیه ته دروازه کټکړولو ته ځي چې چا فیصلې کې عدلیه فیصلې کوي، موږ به منو انشاءالله۔ پی ټی آی رهنما دا موقف دی چې پاکستان کې ځانګړی قانون دی، په آئین و قانون باندې عمل درآمد نه کیږي، آیا که عمل درآمد نه کیږي نو عمل درآمد دپاره د څه اقدامات اوچت کړی شي ستاسو په خیال باندې؟ خان جی دا صفا خبره ده، د ټول کرسۍ جنگ ده، چې کله دوی کرسۍ باندې ناست وو هغه ټایم باندې بیا حالات هم ټیک وو، قانون هم ټیک وو، دوی ته ویل چې تاسو قانون پاسداري کوو، اوس چې کوم موږ پریزیډنټ آصف علي زرداري صاحب چې کوم ورځ باندې دلته سپیچ کړی وه، ټول غیر ملکی سفیران پکې ناست وو، موږ ملک نه کوم پیغام لاړی چې کوم هوټینګ یې شروع کړی وه، احتجاج کولو د اپوزیشن رائټ ده، خو داسې نه وي چې بالکل موږ د پریزیډنټ صاحب
ټول هغه سټیج باندې ښکارېدل هم نه. دوی ته په کار وه چې خپل لین باندې به درېدلی وي، خپل به یو احتجاج ریکارډ کړی وه، بیا به کېنستلي وي. دوی خو ټوټلي هوټینګ پروګرام نه وي څرنګه سړی سینما کې ناست دي. دا اقتدار نه دي سر چې دا تاسو خپل اسمبلی کې ناست یو، دا اسمبلی ډیکورم نه ده. پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کو حکومت بنانے کی دعوت پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جمہوری حق ہے ساری پارٹیوں کا. حکومت یہی تو پارلیمانی حسن ہے پارلیمنٹ کا کہ جب چاہے آپ عدم اعتماد کر سکتے ہیں، آئین اجازت دیتا ہے، اور جب چاہیں اپنے آپ نمبر شو کر سکتے ہیں. اگر ان کے پاس اپنے نمبرز پورے ہیں اور ان کا اتحاد ہے تو موسٹ ویلکم، وہ جا سکتے ہیں اس میں. مطلب آنا چاہیے، دعوت ان کو قبول کرنا چاہیے. دیکھیں وہ تو ان کی پارٹی نمائندہ اس کا جواب دے سکتے ہیں. اگر وہ بہتر سمجھتے ہیں تو میرا نہیں خیال ان کا آپس میں کوئی، یہ میرا ذاتی رائے ہے کہ ہوگا. وہ بالکل اپوزٹ ڈائریکشنز میں ہیں. کیا اگر وہ دعوت قبول کرتے تو یہ ملک کے مفاد میں ہوگا؟ پتہ نہیں ملک کے مفاد میں تو ہوگا یا نہیں ہوگا. تحریک انصاف کا بٹھا بیٹھ جائے گا کیونکہ ان کا پورا نظر ہی ختم ہو جائے گا. وہ تو ہمیشہ سے پہلے دن سے اینٹی پیپلز پارٹی پالیٹکس کرتے رہے ہیں، اور آپ کس طریقے سے ان کے ساتھ بیٹھیں گے یہ سمجھ سے بالا تر ہے. تو یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمارا مینڈیٹ پیپلز پارٹی MKM اور پلس مسلم لیگ نون نے چوری کیا ہے، تو ہم کبھی بھی ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں. اور دوسرا، کیا پاکستان میں سب کچھ آئین و قانون کے مطابق ہو رہا ہے یا آئین اور قانون پر کوئی عمل درآمد ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں جس طرح کے ہمارے ملک ہیں، تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں، ان میں جو جمہوریت ہے وہ اس طرح کی جمہوریت نہیں ہے. سچی بات ہے، جو جمہوریت یورپین کنٹریز میں ہے، میچور ہے، ابھی بہت ارلی سٹیجز کے اوپر یہاں پہ ڈیموکریسی ہے، اور اس میں کسی ایک کا نیگیٹیوٹی کا کردار نہیں ہے، مل کے ہیں سارے. میں آپ کو مثال ایسے دوں گا کہ اب بعض اوقات ہمارے، دیکھیں میں خود پولیٹیشین ہوں، ہمارے پولیٹیشینز بھی جو ہے وہ سیاست کرنا شروع کر دیں گے. ٹھیکوں میں کمیشن ہو رہا ہے، روڈز میں کمیشن چل رہا ہے، جابس لگانے کے اوپر پیسے لے رہے ہیں. تو وہ جمہوریت کی وہ جڑیں جو مطلب ہم عام آدمی کا ووٹ لے کے آتے ہیں. میں نے کل اسمبلی میں بھی تقریر کی ہے کہ جس غریب کا ہم ووٹ لے کے آ رہے ہیں، اس میں تو اسمبلی میں پچھلے 2 مہینوں سے غریب کے اوپر تو بات میں نے تو نہیں سنی. تو ہم ووٹ کس چیز کا لے کے آئے ہیں؟ جس غریب کا لے کے آئیں، ہمیں اس کو اٹھانا ہے، تو اس پہ تو بات ہی نہیں ہو رہی. تو جمہوریت جو ویک ہے، اس میں ہمارے پولیٹیشنز کا بھی ہاتھ ہے، اداروں کا بھی ہاتھ ہے، اور پھر ہمارے تھرڈ ورلڈ کنٹریز کی جو عام کامن پبلک ہے اس کا بھی وہ ایجوکیشن لیول اور وہ چیزیں نہیں ہیں کہ وہ اپنے رائٹ کے لیے. آج بھی ہمارا جو کامن ووٹر ہے اس کو اپنے رائٹس کا ہی پتہ نہیں ہے. تو وہ بیچارہ کنیکشن کے لیے بات کر رہا ہے، جو ایک ڈپارٹمنٹ کا کام ہے. گیس کا کنیکشن ہے، بجلی کا کنیکشن ہے، جی پانی کے مسئلے. تو یہ تو ڈپارٹمنٹس جب آپ ان کو اسٹرینتھن کر دیں گے تو عام آدمی کے 90% مسائل تو اس سے بہتر ہو جائیں گے، جی وہ امپروو ہو جائیں گے. ویسے جمہوریت کی آپ نے بات کی، مضبوط جمہوری حکومت ہونا چاہیے، ملک کی ترقی اور مفاد بھی اسی میں ہے. تو پاکستان میں آئین و قانون پر عمل درآمد کے حوالے سے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ اس کے بغیر تو حل ہی نہیں ہے. دیکھیں جہاں پہ آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہوگا تو پھر ملک تو نہیں ہوگا، جنگل ہی ہوگا. تو آئین اور قانون کی بالادستی کے بغیر تو آپ کی انویسٹمنٹ بھی نہیں آ سکتی. مطلب اگر یہ تو ایک دیوانے کا خواب ہے کہ ہم کہیں کہ یہاں پہ آئین اور قانون کی بالادستی، لیکن جو انویسٹر ہے اس کی مینٹالٹی دیکھیں. اگر یہاں پہ آئین اور قانون نہیں ہوگا، کوئی بے گناہ اندر پڑا ہوگا تو کیوں لگائے گا؟ اس کے لیے دنیا اوپن ہے. 180 کنٹریز اس ٹائم اسٹیبلشڈ ہیں، ادھر چلا جائے گا. اب مجھے کوئی کہے کہ جا کے یمن میں انویسٹمنٹ کر دو، عراق میں کرو، تو میں کیوں کروں گا؟ میرے سامنے امریکہ بھی کھلا ہے، میرے سامنے یورپ بھی کھلا ہے، سعودی عربیہ بھی کھلا ہے، قطر. میں اس ملک میں جاؤں گا جہاں اسٹیبلٹی ہوگی، جہاں آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی. تو انویسٹر چھوٹا ہو یا بڑا، اس کا ایک ہی ذہن ہوتا ہے، جب تک آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہوگی نہ غریب خوشحال ہو سکتا ہے نہ ملک خوشحال ہو سکتا ہے. ترقی مطلب ترقی تو لنکڈ ہے نا انویسٹمنٹ FDI کے ساتھ. کون سا ابھی اس دنیا میں کٹ کے ملک ترقی کر سکتا ہے؟ اب دیکھ لیں نارتھ کوریا کا کیا حال ہے. مطلب وہ کیونکہ اس نے کٹ کے. آپ انویسٹر کو فریش منی نہیں آئے گی تو نہیں ترقی کر سکتا. چاہے آپ ان ملکوں عربوں کو دیکھ لیں، ڈکٹیٹرشپ ہے لیکن ان کے یہاں انویسٹمنٹ پھر بھی باہر کی ہے. ان کا پوری سعودی عربیہ کی اکانومی کھڑی ہے ارامکو کے اوپر. تو ارامکو کیا عرب امریکن کمپنی، تو Americans are 50% partner in that company. تو وہ اس سے اسٹیبلش ہوتا ہے. جب تک فارن انویسٹمنٹ نہیں آتی اس وقت تک ملک، اور فارن انویسٹمنٹ آئے گی جب اسٹیبلٹی ہوگی، جب امن و امان ہوگا، جب ایک عام آدمی کو اور ایک انویسٹر کو لگے گا کہ اس ملک میں قانون کی بالادستی ہے. ادروائز دیوانے کا خواب رہے گا. پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان تحریک انصاف ته د حکومت د جوړولو په دعوت باندې ستاسو نظر څه دی؟ دوی دعوت ورکړی دی چې مطلب راشي چې موږ تاسو یو ځای حکومت جوړ کړو، نو په دې دعوت باندې ستاسو رایه څه ده؟
جی ما خپل رای خدا دا زه خپل بیسیکلی لکه مروت نه یم او زه لکه خپل لکه ایز ا ینګ فیمیل ریپرزنټیټیو اف پاکستان کنه زه خپل دا لکه ما دا خپل سوچ دا ما خپل دا رای دا چې دلته څوک راځي کومه پارټۍ راځي او دلته څوک راځي دغه ټولو ته پکار ده چې اتحاد وکړي او اتفاق وکړي او پاکستان ترقي پاره چې دا لکه دو داسې کارونه وکړي چې هغه نه موږ ملک چې دا ترقي وکړي مهنګایي ختمه سي او ملک چې نور هم ډېرې غټې غټې مسلې دي او هغه هره مسله حل سي ځکه چې موږ ټول پاکستانیان یو او موږ زه خپله دا بلیف کوم چې موږ ټول پاکستانیان یو او موږ ته پکار ده چې موږ اتفاق وکړو ټولې پارټۍ سره یو ځای سي او اتفاق وکړي او انشاءالله پاکستان لپاره کارونه وکړي. جمعیت علماء اسلام نه تاسو تعلق دی نو جمعیت علماء اسلام مشر مولانا فضل الرحمن صاحب د تحریک د چلاولو اعلان هم کړی دی نو تاسو د اتفاق اتحاد خبره وکړه نو آیا دوی ته هم پکار ده چې دوی هم د دې اتفاق اتحاد طرف ته راشي؟ زه خپله هم دا وایم ځکه چې دا ورته جمعیت علماء اسلام نه چې څومره MNAs جوړ سوي دي ډېر کم تعداد چې دي که نه لکه زه خپله هم دا وایم چې جمعیت علماء اسلام ته پکار ده مولانا فضل الرحمن صاحب ته پکار ده چې انشاءالله دوی چې د پاکستان ترقي پاره ټولو سره اتفاق وکړي او اتحاد وکړي او پاکستان پاره ترقیاتي کارونه وکړي ځکه چې دلته لکه یو بل سره مطلب سخته لهجه استعمالول غلط الفاظونه استعمالول زه خپل دا بلیو نه کوم چې لکه یو ویل ایجوکیټډ انسان ته دا مطلب نه ده پکاره چې دو دلته داسې خبرې وکړي که نه او دو ته پکار ده چې یو بل عزت وساتي او یو بل سره په عزت سره پیش سي او یو بل پښې ماتولو نه دا ښه ده چې پاکستان باندې فوکس وکړي او هغه لپاره ترقیاتي پاکستان باندې فوکس ضروری دی پاکستان عوام ډېر په مشکل کې دي نو پاکستان کې چې کوم آئین او قانون دی تاسو ته عمل درآمد په نظر راځي یا مطلب په دې باندې عمل درآمد کیږي آئین او قانون باندې؟ جی انشاءالله کېږي به ولې به نه کېږي مخ چې هڅه ده او انشاءالله مخ ته به کېږي او چې دا څه هم روان دي دا د آئین او قانون مطابق روان دي؟ ډېرې داسې خبرې دي چې آئین او قانون مطابق خو نه دي ځکه چې ډېر داسې اللیګل شیان دي چې هغه موږ ته لا دا اجازت نه راکوي چې دا کارونه دې وسي خو انشاءالله چې دا موږ به لا مطابق په انشاءالله پاکستان چلو او پاکستان چې به ترقیاتي کارونه کوو او ډېر داسې کارونه دي پاکستان چې ځکه چې پاکستان یو داسې ملک ته ماشاءالله الحمدلله پاکستان آزاد سلی خدا خو لکه لا ډېر هغه چې مخ ته نه ده که نه لکه څرنګې چې مشکلات شته جی لا مشکلات شته لکه څرنګې چې نور ملکونه دي ترقي یې کړې ده ډېره زیاته داسې پاکستان لا دوره ترقي نه ده کړې نو انشاءالله آی هوپ سو چې د 5 ایئرس چې به پاکستان دوره ترقي وکړي چې هغه به شاته 75 ایئرس چې ها نه ایستلی انشاءالله. دا حکومت ته تاسو پر امید دي چې دوی به مطلب دا ملک د ترقۍ په لار باندې بوځي او دې نه علاوه پاکستان کې د آئین او قانون باندې د عمل درآمد دپاره د څه اقدامات اوچت کړی شي چې هر څه مطلب پراپر د آئین او قانون مطابق روان وي چې د ملک هم ترقي وکړي چې آئین او قانون نه وي نو ملک هم ترقي نشي کولی؟ جی دلته خو چې څوک لکه آفیشل شیان دي دا چې څوک آفیشل خلک دي دغه چې لکه په دغه باندې کار وکړي چې مطلب څه قانون مطابق نه یو شی نو هغه قانون مطابق باندې مطلب یو قانون خو آلریډي جوړ سلی ده خو بس صرف دا ده چې عمل درآمد ضروري ده چې هغه په وکړي نو انشاءالله بیا به ملک ضرور ترقی کوي او ما هر یو حکومت نه دا امید ده چې انشاءالله پاکستان دپاره به غټ کارونه کوي او پاکستان به ترقی کوي. میرے خیال میں مجھے علم میں نہیں ہے اگر وہ بنانا چاہیں گے ابھی پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے تو پیپلز پارٹی کو مبارک ہو بنا لیں اچھی بات ہے. تو کیا کہیں گے پاکستان میں آئین و قانون پر عمل درآمد کے حوالے سے اور کیا آپ کے خیال میں پاکستان میں سب کچھ آئین و قانون کے مطابق چل رہا ہے؟ پاکستان میں کب سب کچھ آئین و قانون کے مطابق چل رہا ہے یہ مجھے سیاست اور تاریخ کے طالب علم کے حصے سے پہلے دیکھنا پڑے گا. تو کیا پاکستان میں آئین و قانون پر عمل درآمد کے حوالے سے اقدامات اٹھانے چاہیے اٹھانے کی ضرورت ہے اور آئین کے مطابق مطلب اقدامات کتنا ضروری سمجھتے ہیں؟ جب حکومت میں ہوں تو بھی آئین اور قانون کے اوپر اقدامات کرنے چاہیے جب اپوزیشن میں ہوں صرف اس وقت یہ راگ نہیں ہمیں الاپنا چاہیے یہ میرے خیال میں میسیج ہے سارے سیاسی کارکنان کے لیے. تحریک انصاف ته د حکومت د جوړولو دعوت ورکړې ده په دې باندې ستاسو نظر څه لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. هغه خو بار دعوت ورکړي خو موږ ورته دا وایو چې لکه غشي خو موږ ته ملاو شي کنه مطلب د خبره زرداری صاحب مذاکرات کې دی خبرې د ټکی لراشه د حق ټکی لا
چې زمونږ هغه منډیټ چېرته لاړو هغه پخوا بجلیګر مولانا صاحب یې کنه چې د ګډ هغه وخت چا وخوړې نو موږ دا تپوس کوو زمونږ منډیټ چا وخوړو عوام خو ووټ موږ له راکړو او په حکومت کې تاسو کېناستې او بله خبره چې زرداري صاحب د مذاکراتو خبره کوي خبره ښه کوي خو ماحول خو دې ورته جوړ کړي که نه زمونږ د پښتنو جرګې هم دا مثال دی جرګه کوي نو خلک سړی خپل هغه مخالف مخامخ په یو لیول باندې کیني او بیا خبره میدان ته کي نو تا عمران خان د لاسو نه تړلی په جیل کې اچولی ته مذاکرات کوم اول هغه د جیله راوباسه ماحول جوړ کا چې ماحول جوړ شي بیا به کوو خبرې پاکستان کې آئین او قانون باندې د عمل درآمد په حواله سره ستاسو رایې څه ده؟ دا وطن عام پاکستاني لپاره مضبوطول غواړي او قانون ګوره تاڼه اسپتال تحصیل ډاکټر په کوم ځای کې یو عام سړي ته سہولت ملاویږي نشته که نه یا چې د تعلق یا د په جیب کې ښه ډېرې پیسې نو غریب سړی به څه کوي خاوري وخوري زهر وخوري څه وکړي هغې دپاره ما او تعالی سوچ پکار دی سیاستدانان د خپل سیاسي جنګ هم کوي خو د عام پاکستاني سوچ ته هم وکړي ښکلی سوال تاسو کړی زه په دې سوال هم تاسو اپریشیټ کوم چې د عام پاکستاني دپاره دا سوچ پکار دی چېرې دا تاڼه د تحصیل د ډي پي او د دفتر د ډي آی جي صاحب د دفتر د ډپټي کمشنر صاحب د دفتر او سرکاري ادارې د ده دپاره استعمال شي نه چې د ده خلاف د آئین او قانون د عمل درآمد نه علاوه مطلب سوال هم نه پیدا کیږي حضرت علی رضی الله تعالی عنہ فرمایلی دي چې د کفر حکومت چلیږي خو د ظلم نه چلیږي ځکه خو په قرآن کې الله تعالی وایي چې ان الله یأمر بالعدل والاحسان او په آخري ورځ باندې به بره څه کیږي واقیموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان میزان به قایمیږي پاکستان کې آئین او قانون باندې د عمل درآمد لپاره د څه اقداماتو چت کړی شي د ټولو ناول به د خپل ذات نه راوتل غواړي او دا به کتل غواړي چې هر څوک جرم کوي سزا به له ورکول غواړي دا به نه کوو چې لکه که مالدار جرم کوي به پرېږدو چې کمزور کوي لکه یې سټی راونیسه حضور نبي کریم صلی الله علیه وسلم د حدیث مبارک مفهوم دی چې تاسو نه مخکې ډېر قومونه په دې باندې تباه شو چې د هغې غریب سړي به جرم وکړو هغه به ونیو چې مالدار به جرم وکړو نو بس هغه به یې پرېښودو نو که مونږ چېرې دا فیصله وکړه چې د قانون مخامخ په قانون په کتاب کې خو لیکلي خو په عمل کې به راوسته غواړي که نه چې کله په قانون کې علي محمد او بلاول یو برابر شو بیا پاکستان ٹک شوی پاکستان پیپلز پارٹی نے پاکستان تحریک انصاف کو حکومت بنانے کی دعوت دی ہے اس پر آپ کیا کہیں گے؟ کب دی ہے بھائی دیکھیں بےایمانی کر کے ہماری 100 نشستیں چھین کر ہم سے جو ہے مخصوص نشستیں جو ہے وہ بھی اڑا کر ہمارے ساتھ جو ہے اس کے بعد کہیں کہ آؤ ہاتھ پیر باندھ کے ہمیں کہیں کہ آؤ میدان جنگ میں آ کر ہم سے کشتی لڑ لو یہ مذاق کرنے والی بات ہے یار ہمارا مینڈیٹ واپس کر دیں ہمیں جو ہے 180 نشستیں وہ دیں اور مخصوص نشستیں دے کے ہماری 235 بنتی ہیں ہماری 235 نشستیں لوٹا دیں ہم بغیر کسی بیساکھی کے بغیر کسی کولیشن کے ہم حکومت بنانے کو تیار ہیں دعوت کی پھر ضرورت بھی نہیں ہو رہی بالکل ضرورت نہیں ہے دعوت تو پھر اس کو دینی چاہیے نا جو حکومت چاہتا ہے کہ یہ ملک چلے وہ تو چلا گیا الوی جو صدر تھا وہ دعوت دے سکتا تھا اب آصف علی زرداری تو دینے سے رہے کہ ہمیں کہیں جی آئیے حکومت بنا لیں آپ کیونکہ ان کی کولیشن پارٹنرز جو ہیں وہ ظاہر ہے کہ وہ تو ان کے جانی دشمن بن جائیں گے کیونکہ صدر کا جو اختیار ہوتا ہے وہ تابع ہوتا ہے وفاقی حکومت کے وفاقی حکومت کا چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے پرائم منسٹر یا کابینہ اس کو جو ہے وہ فیصلہ کرتی ہے مصطفیٰ امپیکٹ کے کیس کے مطابق جو سپریم کورٹ نے 2016 میں فیصلہ کیا تھا تو اس لیے میرا نہیں خیال کہ یہ لالی پاپ دینے کی ضرورت ہے آپ دیکھیں آپ عوامی مینڈیٹ کو تسلیم کریں آپ جمہوریت کو اگر باقی مخلص ہیں اور ملک کو چلنے دینا چاہتے ہیں تو پھر آپ ظاہر ہے کہ یہ مذاق نہیں کر سکتے کہ عوام کو آپ ردی کی ٹوکری میں پھینکیں ان کو نظر انداز کریں ان کے حقوق سلب کریں ان کو پابا سلاسل کریں ان کی قیادت کو اندر کر دیں اور پھر کہیں جی صلح کریں یہ صلح نہیں ایسے ہوتی پاکستان میں آئین و قانون پر عمل درآمد کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ کوئی آئین اور قانون ہے ہی نہیں پاکستان میں یہ تو سرزمین بے آئین ہے کس آئین کی بات کرتے ہو ضیاء الحق کہتا تھا یہ چند کاغذ کے پرزے ہیں جو جوتی کی نوک پر رکھتا تھا یہ آئین کو کب مانتے ہیں کسی آئین کی شک پر انہوں نے عمل کیا ہے آج تک کیا یہ سب کچھ آئین و قانون کے خلاف چل رہا ہے پاکستان میں 100% آئین اور قانون کے خلاف چل رہا ہے جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ بھونڈا مذاق ہے یہ بنانا ریپبلک بنا دی ہے انہوں نے پاکستان میں آئین و قانون پر عمل درآمد کے حوالے سے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ دیکھیں ہم نے تو تحریک شروع کی ہے تحریک کی ہے کہ آئین پر عملداری کی تحریک آئین پر جو ہے یقیناً بنایا جائے آئین کو جو ہے پامال نہ کیا جائے ہم نے تو پشین میں بھی بہت بڑا جلسہ کیا اور بلوچستان کے 2 علاقوں سے ہم نے کیا ہم نے شروعات وہاں سے کی بلوچوں کو انوالو کیا جن پر الزام لگتا تھا کہ بلوچ جو ہیں یہ باغی ہیں تو ہم نے تو بلوچستان سے یہ تحریک کا آغاز کیا ہے
یہ خدارہ خوف کریں یا آئین پر عمل داری کریں. اگر وہ جو ہے تنخواہ دار ہوتے ہوئے عوام کے ٹیکسوں سے وہ پیسے وصول کرتے ہیں, تنخواہیں وصول کرتے ہیں, تو پھر جو تنخواہ دینے والا ہے یعنی عوام, وہ ان کے حکمران کیسے بن سکتے ہیں بھائی؟ سو اس لیے آپ حکومت کا حق جو ہے وہ عوام کو تسلیم کریں اور اس کے تابع آپ کام کر رہے ہیں. دیکھیں ادارہ ایک ہی ہے پارلیمان, باقی سروسز ہیں جو پاکستان کے عوام کے خون پسینے کی کمائی کے ٹیکسوں سے تنخواہ دار ہیں. تو تنخواہ دار جو ہیں وہ اپنا ملازمت کے ناطہ سے وہ وفاداری عوام کے ساتھ کریں, وفاداری اور آئین کی تابع داری کریں. یہی آرٹیکل 7 اور آرٹیکل 5 آئین کا اس کی منتہا ہے. جب یہ آپ آئین جو عمرانی معاہدہ اس پر عمل کریں گے تو یقین کیجئے گا کہ جمہوریت بھی چلے گی, ملک بھی چلے گا, اور پاکستان کی جو ہے عوام وہ خوشحال بھی ہو جائیں گے. اور قانون پر عمل درآمد اگر نہیں کرتے تو ترقی بھی ناممکن ہے. بالکل نہیں ہو سکتی ہے. یہی حال ہوگا جو اب حشر ہو رہا ہے اس ملک کا. تو بہتر ہے کہ اس سے اعتراض کریں. دیکھیں جب تک عوام کو یہ باور یقین نہیں ہوگا کہ یہ حکومت جو ہے ہمارے ووٹوں سے بنی ہے, یہ ہماری ملکیت ہے حکومت پر, اور جب تک یہ آپ کو جو اونرشپ نہیں ایکسیپٹ کرے گی عوام, تب تک وہ ٹیکسز نہیں دے گی. تب تک جو ہے پاکستان کا 1 کروڑ جو باہر بیٹھا ہوا ہے پاکستانی, وہ اس طرح نچھاور کرے گا آپ پر جو ہے پیسے. آپ کو IMF سے جان چھٹ جائے گی, آپ کا قرضے سارے اتر جائیں گے جب انہیں یہ باور ہوگا کہ یہ حکومت ہماری ہے, یہ ہمارے نسلوں کے لیے سنوارنے کے لیے ہے, یہ دھرتی ماں کو جو ہے یہ اٹھا دے گی, سنوار دے گی, اور ہمارے بچوں کی تعلیم, ہمارے بچوں کے صحت, ہیلتھ کیئر, ہماری جو ہے ملازمتیں, ہمارے لیے افراط زر ختم ہو جائے گا, کم ہو جائے گا, یا لا اینڈ آرڈر سچویشن ٹھیک ہو جائے گی. تو تب یہ لوگ جو ہے اس قدر جو ہے اس پر دین کریں گے. آپ کی سوچ ہے. اور اگر یہ ہوگا کہ ہمارے ہی اوپر یہ پیسے لے کر انہوں نے ڈنڈے برسانے ہیں, ہمارے اوپر ہی آنسو گیس مار, تو سراسر التم زمنگا کیسونه شروع دي دي سراسر پارلیمنت کې زمنگا احتجاج شروع دي دي سراسر باندې وسو زمنگا په ګراوند باندې چې کم وارم اپ شروع کیږي دین بعد به منګ یو غټ احتجاجي تحریک طرف ته زو ان شاء الله زما د امید دي چې خلک وا د ترکی او دغه طرفونو ته چې کم زمنگا کوم ملکونو کې انقلابونه راوتی دي او سړکونو ته عوام راوتی دي, ان شاء الله دا غیر ریکارډ به ماتيږي. پاکستاني قوم به انصاف هم ان شاء الله په زور اخلي د خیر سره, او دلته منګه چې کم منډیټ چوری د منګ نشوي دا ان شاء الله دا به منګه د عدالت په ذریعہ او که د عدالت په ذریعہ نه ان شاء الله د عوامي طاقت په ذریعہ به ان شاء الله دا منګه د دوی نه په زور اخلو. پاکستان کې د آئین او قانون باندې د عمل درآمد لپاره د څه اقدامات اوچت کړی شي؟ نو هغه خو دا خبره د زه دا یم چې دا ټول جوډیشي چې کوم اوس دلته کم انصاف ملاویږي, ډېر یو غټ د ریفارم, ډېر یو غټ اپریشن ضرورت دی د نظام ته. او دا زه دا یم چې معمولی دلته چې کوم عام دا څنګه وختي تاسو د مفاهمت خبرو کوم مفاهمتي کیږي او یو بل سره خبرې کیږي, لیدې کیږي, کچھ لو اور کچھ دو. زه دا یم چې عدالت کې هم دلته انصاف نشي ملاویدلی. ډېر د یو غټ اپریشن ضرورت دی د نظام ته, که هغه عدلیه ده, که هغه دلته کوم سیسټم دی, ټول نظام ته ډېر د غټ اپریشن ضرورت دی. قانون د ټولو لپاره یو برابر او قانون او آئین بغیر چې کومه د ملک ترقي ده هغه هم ناممکن ده. سوال نه پیدا کیږي چې د ځنګل قانوني ماشومانو ته وګوره, هغه والدینو په جیل کې د هغوی په انتظار کې وفات شو, زنانه په جیلونو کې پراته دي, زموږ نور چې کوم 10,000 قیدین په جیلونو کې پراته دي. څومره مضحک‌خیز کیسونه دي. زه دا یم چې دې نه ټول پاکستان ته دا پته ده. نو دې عدالتونو باندې چې اعتماد جوړیږي, هله به جوړیږي چې پاکستاني قوم ته, زموږ زنانو ته, زموږ خویندو ته, زموږ لیډر ته انصاف ملاو شي. نو هله به د پاکستاني قوم دا یو امید جوړیږي چې دې عدالتونو کې اوس انصاف شروع شو. کتونکو د پارلماني ممبرانو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې. پارلماني ممبران هم مختلف رای لري, او خاص کر چې کوم د پاکستان تحریک انصاف پارلماني ممبران دي, دوی هم وایي چې تر څو پورې دوی ته خپل منډیټ واپس نه وي ملاو شوی, نو د داسې قسمه دعوتونو هیڅ قسمه ضرورت نشته. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.